زړبه مې یو وارې بغاوت تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نور سپورې کرښې ته